لاس په سر دی د دنیا له هره کاره، لاس په سر دی د دنیا له هره کاره، چې خبر دی ستا د مینې له روزګاره. او بېوسي او د بچي ارمان مې وجني، بېوسي او د بچي ارمان مې وجني، تش لاسونه چې راځمه د بازاره. او ژوند مې تېر کړو په قفس کې ستا د جبر، ژوند مې تېر کړو په قفس کې ستا د جبر، خبر نشم د خزان او له بهاره. او په ثمر هغه وختونه د قیامت وي، په ثمر هغه وختونه د قیامت وي، چې سپرلی وي او تیریږي بې له یاره. ګوره رسوا کېږو سره زه ورته، ګوره رسوا کېږو سره زه ورته، هر ځای چې ودرېږو سره زه ورته. واه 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 ډېر ښه. ګوره رسوا کېږو سره زه ورته، هر ځای چې ودرېږو سره زه ورته. ډېر ښکلی. او څه به شو د یو بل په دیدن ماړه، څه به شو د یو بل په دیدن ماړه، داسې چې شرمېږو سره زه ورته. واه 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 بیا وایه. څه به شو د یو بل په دیدن ماړه، او داسې چې شرمېږو سره زه ورته. ډېر ښه. او شعر دی ارشاد. پرېږده چې دا غیر خلک لمبه واخلي، پرېږده چې دا غیر خلک لمبه واخلي، څنګ په څنګ ګرځېږو سره زه ورته. واه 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 څومره ښه شعر دی، ډېر ښه. پرېږده چې دا غیر خلک لمبه واخلي، څنګ په څنګ ګرځېږو سره زه ورته. ډېر ښکلی. او شعر دی راشه چې واده سره نن وکړو دا، راشه چې واده سره نن وکړو دا، نه به جدا کېږو سره زه ورته. ډېر ښه یار، ډېر ښه. راشه چې واده سره نن وکړو دا، نه به جدا کېږو سره زه ورته. ډېر ښکلی. او مقتل ارشاد. خیر تعجبه هر خواره کې باندې وي، روسف خیر تعجبه هر خواره کې باندې وي، سترګو کې پوهېږو سره زه ورته. واه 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 ډېر ښکلی، ډېر مزېدار تعجب صاحب، ډېره مننه. مینه د ستا ده، مینه د ستا ده، دا یې کمال دی. واه. او ما ته وګوره زما سوال دی. واه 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 ډېر ښه. او ما ویل که زه په واورو کې مړ یم، ما ویل که زه په واورو کې مړ یم، او سپینه یې زنې و تک توپې خوال دی. واه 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 ډېر ښه یار، ډېر ښه. ها اوس بېرته یو نظم ووایم نو زه. ارشاد ارشاد. چې یوه خوله سره یو ځوان کو، پښتنو سره راغونډ شو، چې یوه خوله سره یو ځوان کو، پښتنو سره راغونډ شو، چې خپل کور سره ودان کو، پښتنو سره راغونډ شو. ډېر ښکلی، ډېر ښکلی. و دا د زې ټکی به کټ کو، و د تې ټکی به خپل کو، دا د زې ټکی به کټ کو، او د تې ټکی به خپل کو، څوک کشران څوک به مشران کو، پښتنو سره راغونډ شو. واه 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 څومره ښکلی شعر یار، ډېر ښکلی. و نن موکه په لاس راغلی یې، د دې وخت نه فایده واخلو، نن موکه په لاس راغلی، د دې وخت نه فایده واخلو، ونه چې بیا پسې ارمان کو، پښتنو سره راغونډ شو. ډېر ښکلی. بیا وایه. چې نن موکه په لاس راغلی، د دې وخت نه فایده واخلو، ونه چې بیا پسې ارمان کړو، پښتنو سره راغونډ شو. وکړو ناره به د حق پورته، سره ټول په یوه ژبه، کړو ناره به د حق پورته، سره ټول په یوه ژبه، او بس همدا بې عنوان کو. واه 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 پښتنو سره راغونډ شو. ډېر ښکلی، ډېر ښکلی. او مقصد و چې زه اوتر درته دا خواست کم چې وطن مې ورانېږي، زه اوتر درته دا خواست کم چې وطن مو ورانېږي، زه اوتر درته دا خواست کم چې وطن مو ورانېږي، چې یو نشو نو تاوان کو، پښتنو سره راغونډ شو. واه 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 بیا وایه مکتب، بیا وایه. زه اوتر درته دا خواست کم چې وطن مو ورانېږي، زه اوتر درته دا خواست کم چې وطن مو ورانېږي، چې یو نشو نو تاوان کو، پښتنو سره راغونډ شو. واه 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 ډېر ښکلی، ډېر ښکلی.